بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زم جاوید اقبال، تاسو پورې اقبال ورچوال اکیډمي. دا یو پروجیکټ دی زمونږ سره، ما کولاو کو د دې د سکرین راغی او بیا به ورپسې به لاګین سکرین راشي. دا ما تاسو ته تیر شوي لیکچر کې هم دا کیسه کړې وه. دلته به موږ یوزر نیم سلیکټ کړو او پاسورډ به ورکړو 99100. log n access granted شو. اوس دا فارم راغی. په دې فارم کې بیا دا موږ دلته دا ګرافیکس ماپیکس وراچولي دي، خو نن چې دلته کې ستاسو سره کومه خبره شیر کول غواړم که نه، هغه دا ده چې انکوایري بای بلډ. دلته اوس دا کیوریز چې دي که نه، دا فیکس کیوریز دي. لکه دا کیوریز ما کولا وکړه، دا A پازیټیو چې دي، او دلته کې A B پازیټیو دي. ټیک شو. او دلته کې B نیگیټیو دي. دا ټول چې دي که نه، دا فیکس کیوریانې دي چې هغې باندې موږ بیا فارم وله جوړ کړي دي. ټیک ده. ښه، فارم وله جوړ کړي دي. دا فارم دي چې بهی د دې بلډ ګروپ والا کسان دا دي، او دا یې کانټیکټ نمبر دی، او دا خبره ده، دا یې نوم دی، دا ټوله پیسې دلته ده. اوس زه داسې کوم که نه چې دا ټول چې کوم دي دا موږ ته لږ اسان شي، هغې ته موږ پیرامیټر کیوري وایو. هغه به بیا جوړو، بیا به دلته بټن ولګو. ټیک شو. څنګه به جوړو؟ نو د هغې لپاره به اول تاسو راشئ، دا فارم خو به کلوز کړئ. چې دا یو کلوز کو، په نیکو یو ملګری شبره به راشئ، ایډمیشن کې دی زما په خیال باندې. ښه، په ایډمیشن کې زموږ سره به بلډ ګروپ هلته په ایډمیشن فارم کې موجود دی. نو کریټ ته راشئ، په کریټ کې راشئ کیوري ډیزاین ته یا کیوري ویزټ ته راشئ. زه ستاسو خبره دې ډیزاین کې هم کولی شئ، ویزټ کې هم کولی شئ. نو ویزټ ښه دی. دا سمبل کیوري اوکې. دلته زما د دې اس ټي ډي آی ډي پکار ده، د اس ټي ډي نیم او د پلار نوم یې پکار دی، بلډ ګروپ یې پکار دی، ډیټ اف برث سره مې ورسره کار نشته په دې ټایم کې. ریلیجن ایډریس دا نه دي پکار، دا نه دي پکار. او د تو لینډ لاین مطلب پی ټي سی ایل نمبر پکار دی، او دغه شانتې کې که فرض کړئ بل نمبر پکې کانټیکټ نمبر او دغه یو نمبر دی پکې زما خیال دی. ټیک شو. نو اوس په دې لاین په دې نمبر به ورسره موږ رابطه کوو. دیکھو کانټیکټ نمبر نشته. کانټیکټ نمبر سم دی. کانټیکټ نمبر ما پکې بیا نه مونږ کله نشته پکې، او شته پکې. ټیک شو. دا کانټیکټ نمبر شو. صحیح ده، صحیح ده. نو کانټیکټ نمبر دا اس ټي ډي آی ډي، اس ټي ډي نیم، فادر نیم، بلډ ګروپ، لینډ لاین، پی ټي سی ایل سره رابطه کوو. یا د هلک د هغه د پلار په نمبر باندې، ځکه چې ماشومان دي که نه، مطلب کې د سکول حساب کتاب دی، د کالج، نو بیا د هغې کس خپل کانټیکټ نمبر هم کیدی شي. خو بهرحال که کالج حساب وي نو بیا کانټیکټ نمبر د هغې کس په خپل هم کیدی شي او د پلار هم کیدی شي. نیکسټ چې نیکسټ کوي نو دلته کې الان ساتله شو ډیټیل دا ټیک دی. نیکسټ. ماډیفای د کیوري اینډ ډیزاین ویو، دا ماډیفای کو ډیزاین کیوري 1 په نوم باندې. اوس دلته کې چې کوم دی که نه، په دې کوم ملګری شه بلډ ګروپ. په بلډ ګروپ کې به تاسو ولیکئ چې سکویر بریکټ سټارټ ټایپ بلډ ګروپ. بس دغه خبره چې کله ورته بیا تاسو ټایپ بلډ ګروپ لیکئ نو دی به څه کوي، دی به دغه بلډ ګروپ راولي. یوه خبره یاده ساتئ چې نه ټیک مارک لرکول پکار دي. ولې لرکول پکار دي؟ دا خو بیا ډېره اوږده قصې شي. زماره ځکه که نه دا زموږ په کار نه دی هلته. بلډ ګروپ په دې باندې خو ما کیوري دا کنډیشن مې په دې باندې وراچولی چې بس بلډ ګروپ. لکه په دې ټایم کې دا زه رن کم صحیح ده. دا ما رن کړه د دې ځینه، او دی ما ته وایي چې بلډ ګروپ، او زه ورته وایم چې بي نیګیټیو. ټیک شو. او یا بي پازیټیو یا A پازیټیو یا بي پازیټیو. زه بي پازیټیو. اوکې دیر وی گو. دا کسان دي بھائی، الله دې نه کېږي داسې چاته بلډ پکار شي یا د دې ماشومانو ته ضرورت وي یا بل چاته ضرورت وي، نو دې نه موږ کانټیکټ نمبر راوړه. کانټیکټ نمبر چې دا ټول ارزي دي
او اسی مونږ د ډیټا بیس لپاره ورکړی دی ټیک شو دا جوړه شو دا به کلوز کو او دې له نوم ورکو چې نو ډاری کارو ته اوس ونه کو اډمیشن دا اډمیشن کیوري 1 دا رینیم به دا رینیم کوي دې ته ورکوي بلډ ګروپ blood underscore group ها اوس دا بلډ ګروپ له فارم جوړو بیا راشي کریټ ته کریټ کې فارم وزټ او دا ټوله ډیټا چې کوم دا ورته دا یو چې دی کنه دا یو ډیټا واپس راولي ٹھیک شو او دا ټول چې کوم دی دا ټوله ډیټا انټر کوي دیتا ټوله ډیټا مونږ دیتا انټر کړه مطلب څومره فیلډز چې دی هغه مونږ ټول راوغستل د دوه نښو په وساتت سره او نیکسټ یو کو نیکسټ یو کو بیا زمونږ دا ټیبولر پکار دی په دې انداز کې ځکه چې بلها کسان کې دي شي یو نو یو ریکارډ مونږ نه راخلو دلته ټیبولر او بیا مې نیکسټ کوم او بیا مې ماډیفای اینڈ ډیزاین ویو کو او فینیش مې کو ٹھیک شو دا پیرامیټر دا پیرامیټر کیوري دا اوکې ها بیا دلته کې اوس په دې فارم کې مونږه لک ډیزاینینګ کو به برابرو کوي لک سیټینګ میټینګ ولا کو فرض کړی دا فادر کانټیکټ نمبر یو فادر کانټیکټ نمبر په دې کوم جست کانټیکټ نمبر وایو کنه نو هم صحیح دی کانټیکټ نمبر हाँ ठीक है कॉन्टेक्ट नंबर सही था आओ लैंडलाइन चिकम दे लैंडलाइन दा लग मख की कई दासी पदी एरो सरा लग सेटिंग बकवाई दे ठीक शो और दांत वो वापस की सेलेक्ट कई और दाम द चिलक PTCL वाला नंबर देगा ना लैंडलाइन खादा बबिया सेंटर अलाइन को ब्लड ग्रुप دا بل ورکوټ په داسې او دا به هم ورکوټ کو سوچ تیز ته جنریټر نه ها اچھا نو دا بلډ ګروپ راغی دلته کې مې پنې کې مرګري شا داسې کو blood group ګورئ ما تاسو ته هغه ټایم کې وی چې دا بلډ ګروپ نه دی پکارل تا او زه بهرحال اوس راغلی دی نو داسې کار وکړئ دې چې نه ډیلیټ کړئ او دا دوه چې دي که نه دا لږ را دی خوا کوي زمونږ دا انفارمیشن پکار دی بلډ ګروپ خو به هسې هم په ټاپ باندې راغلی که نه لکه هیډر یو پیر پکار دی مطلب مې دا یو پیر پکار دی بار بار نه دی پکار خد دې سره هم لک سیټینګ وکړئ دا زم دې چې لک برابر کړئ ها دا شو اوس که تاسو خیال کړئ یو زمونږ نه پاتې دی بلډ ګروپ نو تاسو به راشئ ډیزاین ته ایډ ایگزسټینګ فیلډ ته او په دې کې به دا بلډ ګروپ نه دی دا راواخلئ په هیډر کې به کېدی هیډر کې له پاسه ټیک شو هیډر دې ګوټ ته مې کېښودو پرېږدئ یو منټ دې ګوټ ته مې دا دغه شانتې کېښودو نور فارم ډیزاینینګ هم کول پکار دی دغه ورکوټ یې کول غواړي دا شانتې دا یو اټومیټیکلی هم کېدای شي ارینج کې هغه بیا تاسو ته زه انشاءالله به یو کلاس کې وکړم وخت څه ټایم ښه جي دا مې دې ته راوستو بیا د دې دا ټول سلیکشن واخلئ او هوم ته راشئ یو خو داسې وکئ چې دا سینټر الاین کوي هر څه سینټر الاین شو بل دې دا بولډ شي بل دا فانټس چې دي دا زما خوښ نه دي نو دا دې کوم یو شي دا دې شي په دې کې دې ملګری شو دا صحیح شو موږ ته لږ ویزیبل خدیجی کې بل یو مسله دا ده چې دا آی ډي نه دا آی ډي دا لږ مخکې کو که نه چې د آی ډي ته دلته ځای راشي ایس ټي ډي آی ډي اصل کې د دې هلکانو د کانټیکټ نمبر سره زموږ کار دی صحیح ده
بل ځای سره زموږ کار نشته. STD ID شو دا شو ښه بلډ ګروپ په دلته موږ ته ویزیبلي او دا پیرامیټر دی هلته به موږ بس بلډ ګروپ ورکوو. د دې هم تاسو لږ فارمیټینګ وکړئ دا دوه چې دي دا دي شي بولډ او دا دي شي ریډ ټول ریډ شي دا ریډ دي شي او ټیک دی اوکې. او فونټ سټایل چینج کوئ نو اول هم چینج کوئ دا فونټ سټایل دومره خاص چینجز را نه لري دا ټیک دی دا صحیح دی ښه دا شو. اوس په دې چې کار وکړئ چې رایټ په کلیک کوئ پراپرټي ته به راشئ او په پراپرټي کې به دا فارم سلیکټ کوئ کوم فارم چې دی دا به سلیکټ کوئ فارم اپ کلیک کوئ په خپله به فارم راشي فارم دا شو فارم دا به آل ته راشئ په آل کې به پاپ اپ یس کوئ ماډل به یس کوئ او زه نور هر څه ته ضرورت نشته ځان له دې دا سکرین کې کولاویږي ټیک دی. اوس دا موږ د بلډ ګروپ په نوم باندې فارم جوړ کو او هغې ته به واپس ځو صحیح ده یس کوم ځای ته به ځو سویچ بورډ ته واپس راځم ما دغه خپل پروجیکټ دوباره کولو دا پروګرس بار دی کوم چې ما مخکې تاسو ته په مخکې کلاس کې کړی بیا دا لاګین سکرین دی دې نه به یوزر راوالم او دې نه ما لاګین کوم اکسس ګرانټډ شو ښه انکوایري بای بلډ دلته کې ما وی دا بټن دلته لاګو په دې ځای کې نو اوس په ډیزاین ویو ته راشو ډیزاین ویو ښه جی او په دې کې به موږ دغه بټن چې دا ایډ کو په ډیزاین نه ډیزاین بټن نه واخلئ دلته چې راشئ څنګه د دې دا کلر به چینج شي او دغه شانتې داسې کوي ټیک شو او فارم اپریشن به کوي اوپن کوي به یو فارم نیکسټ کم یو فارم به اوپن کوي بلډ ګروپ نیکسټ صحیح ده open form and display data to display open the form show all records ټیک دی ښه په دې باندې به څه ولیکو blood group INQ inquiry blood group inquiry ٹھیک ده next او فینیش بټن جوړه شو ورکوټي ځای به لږ برابر کوي سیټینګ به وکړئ دې کې هم ډیزاینینګ وکړئ دا شانتې د دې سره یو شانتې کوئ نو بیا سلیکټ کوئ بټن فارمیټ او د دې ځینې والا شیپ چینج کوئ راونډډ وي او د دې ځینې والا سټایل ورکوئ سټایل به دا بلو وي او فونټس چې دي هغه به په دې باندې څنګه وي هغه به په په نیکه دې ملګری شم هغه هم فارمیټ کوم لږ होम तरह से د دې ډیزاین فارمیټ نام کېږي دلته دا دی بولډ او سایز به یې 18 او فونټ سټایل به یې ټیک دی بلډ ګروپ انکوایري چې مطلب موږ ته کانټیکټ نمبر ور سره واړي होम طرح شي او ویو کوي چې کله تاسو ویو کوي دا رالو خاص دلته بلډ انکوایري دې طرح شي blood group inquiry چې څنګه تاسو په دې باندې کلیک کړئ دې به تاسو دا وایي ټایپ بلډ ګروپ کم یو دی پکار دی A پازیټیو نو راځي A پازیټیو ته ولیکئ A پازیټیو ٹھیک شو A پلس اوکے وګورئ بلډ ګروپ دا بلډ ګروپ ته دا A پازیټیو دی او دا کسان دي دا دغه کانټیکټ نمبر دي دا نمونه دي او دا د پلار نمونه دي او دغه کانټیکټ نمبر دي دا څنګه تاسو دا کلوز کړئ دوباره راشئ ورته وایي چې A B پازیټیو ٹھیک شو مطلب A B پازیټیو زما په کار دی نو دا د هغې انفارمیشن چې دي دا انفارمیشن دی دا یې کانټیکټ نمبر دی ٹھیک شو مطلب آسانه شو داسې کار یې وکړو که نه وایي دریا کو کوزې مې بند کرنا ځکه دا خو زمونږ فکس کیوریز دي که نه چې دلته A پازیټیو A B پازیټیو B نیګیټیو O پازیټیو دا ګروپ والا خو دي او دا فکس کیورانې دي او دې فارمز پراته دي او که زه فرض کړئ انکوایري کوم چې یاره د دې نه علاوه دلته زما سره دا یو بټن موجود وي که نه نو زه ورته وایم چې یاره ما دا بلډ ګروپ پکار دی کوم یو بلډ ګروپ پکار دی او نیګیټیو
ټیک شو او نیگیټیو نو تاسو اوکې کوي نو دلته لیکل دی او نیگیټیو بلډ ګروپ دا دی دلته کې دا ټیکس لګ ګډوډ شوی دی بلډ ګروپ ټیک شو او دلته بلډ ګروپ او نیگیټیو دی او دا غو نمونه دي د کتل یو جهان مننه آی هوپ تاسو په دې خبرو باندې پوه شئ کایندلی چینل سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ الله حافظ